دا جهاد خبره کوي دغه تیر ورځو کې پروس د ریکان مکه څنګه پرې په مردان د اوتری خانانو کې خاضی وا دا روتی نه لوب شو نامه شو دا چې مخامخ یو ملا صاحب ګیر کړو هغه ملا صاحب په وختو وی چې د مالدار سړی جنت ته تل دوه ګران کار دی لکه د سوې د ستنې د سوې نه چوخ تیرې او بیا ورته آیاتونه حدیث ورته ډېر وویو ډېرې تنګ کړو په آخره والا راتاو شو وی چې ګوره ته دومره عجیبه مسلمان یې چې اوس وګوره په افغانستان کې جهاد دی نه جنګ له لاړې نه د ټوپک ولېږو نه د پخپله جهاد له لاړې چې یو شل مې تیرا نوابزاده صاحب ډېر تنګ کړو ما ته انګرېزی کړې ما چې نا ملا دې لږ ما ته رانږدې کړې نو خلاص ورې کوم کړې املا ډېر استاد چې څنګه راغې رانږدې شو هغه ته چې ولی خان دا خو یې مجاهد ابن مجاهد د پلار مجاهد او دار مجاهد پلار مجاهد ویلې ما ته یې خپه کېښوه که نه ما ما ته وی چې هغه ته وی ګوره د ده نه ګیره شته نه برې خو ده به دا عجیبه خبره چې په پارلمان کښې د ټولو علما کرام ده پسې وي نه تړلې د هغوی لیډرو مفتي محمود ده پسې و روحاني صاحب ده پسې و او دا ټول مسلم لیګ او جماعت اسلامي او پروفیسر غفور صاحب ټول یاد کړو او دا ټول ده پسې و دې لیډرو نه ما ډېر صفت وکړ یاره ما ورته استاد ما ستا دا خبرې واورې وې او زه هم په داسې ملا پسې ګرځېدم چې په حقیقت کښې څوک وي چې دا د رسول اکرم په مسلناس ملا دی مې ډېر اصلي د اسلام خبرې دې کړي وي او د احادیثو ټیک د رسول اکرم چې څه احکامات دي ټول تا ټیک بیان کړي دي خو ما یو تپوس کوم مې چې په ملک کښې به د جهاد اعلان وکړم او رسول اکرم به جهاد له ځکه نه په جماعت کښې به اواز کو نو ملا پوه شو چې دا خو راته خپه کښې خوغلی شو ما وایي نه هسې تپوس کوم که نیمې غاښونه شهیدان شوي دي پکښې د مرګ خبرې پکښې شوي دي خبر شوې خو شوي دی نو داسې غلي وي او کو به کو جهاد به یې کو ما هغه ته نور غږ ونه کړ ما دې نوزاره صاحب ته وایم بیا نور ایمان خو دې تېر نه کړو خو راشه په آخره خدا ایمان تېر کړه چې سبا نه به ته خپل موټر د پټرولو ډک کړې او یو ښه کلاشنکوف ټوپک سره د زرو کالتوسو به خپل ډرایور له ورکړې او دا استاد به پکښې کېنئ چې دې خو تورخم ته ورسي چې دې خو یې خپله غاړه خلاصه کړي دې خو دا جهاد وکړي که نه استاد وایي دعا کړې چې الله تعالی په دې خاره کښې برکت ورکړي په ږیره لس راکړه او دغه و چې لاړ ما ته نوزه شو ای ملا صاحب ډوډۍ پرېښوه مونږ پولو چرګې پرېښوه ما وایي هغه ما هم جهاد ته مخامخ کړې هغه باندې ډوډۍ تېرېږي دا زه نو زه هم دوی ته وایم چې کوم سړی ورته جهاد وایي